په اسلام آباد پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس کی د پشتون کلچر نائٹ یو غټه غونډه وکړه شو. چیپ کی گنش میر ولسی خلکو هم شرکت کړی وو چې تعلق یې د خیبر پختونخوا او د کویټي سره وو. د راغلو خلکو وینا وه چې دغه شان ایونتونه د پښتنو په مخ خنداګانې خوروي. زمونږ د پښتو د کلچر د امن یو پیغام پېښ کړی او دغه پیغام چې کوم دی دغه د موږ پوره دنیا ته دا پیغام پکار دی چې پښتون یو پر امن پر سوچ او د امن خلک دی. هغه د غانې د دغه پروګرام په شکل کې یو پیغام دی د پښتو. دغه کلتوري غونډې ته سندرغاړي هم د کویټي او د پښتونخوا نه راغلي وو چې ښایسته اتڼونه او سندرې وویلې. دا ښایسته سندرغاړو ښایسته سندرو ویلو نه خلکو خوندونه واغسته. یو خپل چې دی کنه جذبات یو خپل غیرت و دی کنه او دلته کې ماشا نن ډېر مزه وکړله. دا پروګرام زه تقریبا چرته او تکول نه اټین کوم او هر کول هر میاشت دوه میاشت دا پروګرام ډېر بهترین وي. او دا غونډه د ازیشن خټک په مشرۍ کې تر سره شوه چې پکې مشر میلمه نعیم کاکړ وو. دا مو بیا خنا اوسر سه مودل ما مو خلک یو خسته خنا دو په دې ځل مو ته وچه تو بزا سپیشل د تګو پروګرام چیف ګیسټ چې سره کې دې تبو چیف ګیسټ سره نو زه د نعیم خان کاکړ سه ټولو نه زیات مشکوریا. دا سه مو سره دالته کې نوستي رنگین خان سه دا ډیر زوت پاشي چې نن رنگین سه په دې تل بیا د ژوندته بیا روغلو اکثر ګړې یایو چې سړی باندې ډیر هټه سد مارو شي دغه د پښتون نایټ چې کومه اجرا دو دا دې دې پرې دې اسړه نو ژوندونه غلطه نه سٹارټ کی. د غونډې جوړولو مقصد د پښتنو یووالی او محبت خورول دي او امن خورول دي. دا پروگرام ډیر ښه روان دی او دا خلک د پښتنو د کلچر ز مطابقت لري. غونډې ته وینا کې یو ځوان وویل چې په کار دی هر پښتون وکړي خپل روایت ژوندۍ ساتلو لپاره ژبې پرمختګ لپاره عملي ټوک ګامونه پورته کړي. داسې قسمه ایونتونه پښتانه ملت پاله ولس پاله او امن خوښوونکي خلک دي چې په راتلونکي وخت کې هم دغه شانتي غونډې وکړی شي او خلک ترې خوندونه واخلي. زه ټول د پښتنو ته دا وایم چې د سر د هر طرح تعاون وکړي او د پروګرامونو سیلیبریټ کړي. حالات ته زه اوس خو حالات ډېر بهتره دي په کوټه کې مې ان شاء الله دغه پروګرامونه کیږي او د دې زه په سر د نیما چې کوم زموږ د وس هی چې هغه د پښتون کلچر اورګنایزیشن. زیشان خټک په خپل وینا کې داسې هم وویل چې را روان وخت کې به هم داسې غوندونو ته وده ورکوم او په ځانګړي ډول به هر لس خدمت لپاره تیار یم. مشر ملما نعیم کاکړ زیات تکړه چې زیشان خټک یو ډېر تکړه ځوان دی چې په اسلام آباد کې دغه شانتي غونډې جوړوي او ان شاء الله زما به سره هم دغه شانتي مرسته وي تر څو پورې زیشان خټک ایونتونه کوي. زما به سره هر قسمه مالی جانی مرسته وي. جاوید اقبال، اسلام آباد.